نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا نذير له ولا وزير له وأشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله أما بعد فقال الله تبارك وتعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الجنة تحت ظلال السيوف أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم وأحسن منك لم تر قط عيني وأجمل منك لم تلد النساء خلقت مبرأ من كل عيب كأنك قد خلقت كما تشاء حسن يوسف دم عيسى يد بيضا داري حسن يوسف دم عيسى يد بيضا داري آنچ ہوں با حمدارن تو تنہا داری ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایہا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما اللہم صل علی محمد و علی محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد معزز ومحترم ما يترجى الله تعالى لكتاب مقدس اور حدیث میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا زبان مبارکہ وینا اکڑا امی لسل تاسو ورے دل تقریباً دا دریما سلورما محمد امین تو ویٹک دا دریما سلورما پنزما جمعہ دا چمنگا فسیرت دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم باندے او پا غزواتو او پا سرائیو دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بانی شورو کرده دا پا غیمز کی نوی نوی سنور فروعاتم کوی یا دا سنور مسائل وی یا نور فضائل وی من کوشش کو چی غم دا تز بیان کم خو اصلی مقصد او اصلی مرام زمادانی چی کم سیرت دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دی آکم دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا زندگی مبارکہ حالات تی خصوصاً دا غزوات حالات چی دا بدر دی احد دی خندق دی آدا سنور غزوات تی دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کال پا کال باندی
یا زمانہ پا زمانہ باندنو زمان کوشش داری چیز تاسو تاغا اویم آدم ازکا کوشش تی چی تاسو دخپل پیغمبر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا جون دا حالاتونا او دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا سیر و دا مغازیونا پا کاملی طریقہ بانے پوش ما تاسو تا بل جمعہ بنیمہ کی دا خبرہ کرنے وا تی دا خندق غزا کی طول کافران و مشرکان را طول شو دا آخری غزا وا پا دی آخری غزا کی دا اللہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا اوتو کوششنو که مشوریم قبول نکڑا کولا چا مشورا ورکڑی و چی با روزونو اغا مشوریم قبول نکڑا زغا اغا مشورا دا معقول او دا اقل او دا تدبیر او دا تدبر دوانو خلاف راغلی و زکا دا اغا مشورا دا اللہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم قبول نکڑا بیا حضور صلی اللہ علیہ وسلم خندقو کنا خندق پا مشوری دا صحابہ صلی اللہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کنا دا اللہ را پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کار با ہمیشہ دو چی دا نیکے اجتماعی کارون کی با دا اللہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا خپل باندے ہیں ساغستا جمعات تا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جوڑی گی اور روایات کی راضی تا پوچھ کی ویدہ زیادہ چا دی بنی نجار قبیلہ و بخاری پا جل اک کی نقل کری دی بنی نجار قبیلہ و اگر اپاسی دیا دا اللہ پیغمبر دا خوزمونگ دی و اسلام نونی دا مالا پا پیسو باندے پا سمنو باندے راکی اگر کی دا سی قبرونو زارا دا مشرکانو آد آگر سر دا سی یو خراب خونتزیو او قجوری پا کنر آگلے وی حضور صلی اللہ علیہ وسلم تپوس کی دا دا چا دے وی دا خو یو دعا یتیمانان دی دا غی دے وی دا با تیزا پا پیسو ماننے والم دو روایات ری یو داری چنا پا پیسو امالا مونگ بے تالا دا سی درکو آ دو ام دار آگلے ری چی وطوی چنا مونگ بے تے پا پیسو والے و تالا بے مونگا تحفہ درکو صدقہ بے درکو بہر حال جماعت چی جوڑے گی دا اللہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا دی جماعت کے پخپل باننے حصہ علی دا ہمیشہ نبوی تعلیمات تی پا دی بزان پیوے خوا دا نیکے پکار کی با ہمیشہ پخپل باندی سالے گنی بیا کشر سڑی اگا دا نیکے کار تلاس پخپل باندی نا چوی لکہ تب دا سی پا دی کار کی لغون تی شروع ہوا چے نبیا کری شاگردان و موریدان و بچی و نوسی دی سڑی زامونو نخو کار لبدل راشی او کنو چی ہوئی چیزا بس خیر دی دا کار دے بس پیر سے مبارک پہ کئیو یا مفتی سے مبارک پہ کئی خب یا خب اخفل بے کئیو آکو زوی دے سڑی زویو تمہا پر خبر اپے گی او لور دے واغستو آتا توی چلکا بابا ننستا نمبر دے نگا یا سبا زمان نمبر دے دار سڑی زوی نے زوی دے ستا زوی دے خو گورے دے سڑی زوی پا بنا دے سر زناور دے آیو حقا نہیں چلے سڑی زوی بھی بابا چرتا جی دا لور راکا زیکاو ما پایڑا دے خوشحالی کی بابو سیب کنا بابا چرتا جی پاندونو لدے نلدازے را پسرا پارا دادونا غٹ سنڈا پروت راغلے ما راکا نکو چرتا بل پرستانا لور والی آتا لدہ پاندونو کار برابر کی آتا سرے تا سرے تا سرے نمبر نیو خود لے نو بیا خیر دے کار دے ٹھیک تے او کچر تبیل پر دا سر نمبری خودی نو دا 2020 تی گلغنی پلار سر با نمبر نک دے خواہ دو خویر دی دا مشران بام دا سی لگ لگ کار بطوری تبرک کئی خواہ زمانگ دی ورخوا جمعات کے حضرت اقدس حضرت شیخ الاسلام مولانا سراج الحق سیف چی بکلو نو اگا وقت کی دا شیخان دیل لٹان اس خو خوشو گزارے اکڑا نو چی اگا بکلا شیخانو تووی چی تنبو غوڑوے نو پا گرمے کی دا پا خانقا کی تنبو غوڑول دا سم دا بدر جہادی یو یو تاوی تیو غوڑوا ابل بل تاوی تیو غوڑوا ابل بل تاوی جو خوص را لمنا وقت دی ڈاکٹر صاحب دا خو تاسو پتا یار راشے دا چکل دا تنبو غوڑ لکی کی کدا حکیم صاحب دا ٹول شیخانو تختی دا دے گرمے اولا شروع جوی اولا لوی چنجال دے دا لمنیت کردی چاگا اٹھو میں ٹکتے امبو اگر اوبا اگر سوی وطا
اچرا غونډي دغه کوي نو لوی جا نو حضرت صاحب حضرت سراج الحق صاحب او خيار هغه په خپل ورغه په خپل ورغه کې پیګ پیګ کنه تمبوته چې به څنګه لاس کنه د کونو کودرو کې پختو کې ستا جمله د خو شاله کې چې څونه خلک بو داسې سارل به کول چې پلان کې بور شي پلان کې بور شي غي چې په کلو لید چې مولي شه په خپل راغټول برا منډک نو خامخه لګ لګ کار به داسې د اغرا د پاره دې ته عربی کې اغراوي چې دا خلک را پاس د دې لپاره لګ لګ کار خیر دی خري ښه نو د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم په مدینه منوره په جمعات کې چې کله جوړېدو نو په خپل باندې به کار کو او دا کوم د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې کوم خندق چالو کړی په دې کې د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم په خپل کار کړ دی مقصد مې دی لداري ښه سره غلی په خپل کار په خپل الله سبحانه د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم کار کړی په خپل الله سو د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم پلک او کوداله او بلچه د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم وای ناشنا ناشنا معجزات ثابت شو صادر شو تاسو ته پته ده د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم سونه معجزات دي په دې موضوع چې کوم کتابونه دا غي نمونه د تپته د مولیانو قاریانو حافظانو نه کنه د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه مال غور شروع د ما مالې خراب تا ته دې دې کې بار بار لنګر د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه دونی مزر موزي دا ثابت دي څو دونی مزر په دې کې عالمانو صاحبانو کتابونه لیکلي دي دا ټول نه خ کتاب چې په دې کې لیکل شوی دی د جلال الدین سیوطی کتاب راغلی دی شاته په دې کتابخانه کې نه پروت راغلی دی هغه ته وایو مونږ خصائص الکبرا سوې وته خصائص الکبرا الکه خلیفہ صاحب په ځای ناستې ر خلیفہ صاحب بیا دلته یو سپینګیر ناستو استاد سو یاچ او وفات شو الله دې وبخ عدالت چې وسپین مونږ چې به ته خلیفہ صاحب حفیظ الرحمن صاحب او په دې ځای باندې مناستو دا زوی هم بس په دې ځای ناستې یا الله پاک همې بخي یا الله جنتونه نصیب کی یا الله خلیفہ صاحب د قبر د عذاب او د تکلیف او د مصیبت نه په امان کې اوسات او یا الله په دې ځوی کې عمر قلقت کې دي هغه لړی رضایت اجازه ما ور کړی او بس خلک یې اثر پیدا شي او د دنیا بوله رات سل 200 کسان به د مو دروازه هغه سر الله پاک خیر دی د الله رب کریم د ستا په خلک مرا ولي پیدا بشي ښه ذکر چې کېدا پیدا کیږي خو به هر حال خلیفہ صاحب می زوی ناستونو په دې ځای باندې ناستونو ځکه مې ته وي خبره مې دا شروع کړې وا جلال الدین سیوطی رحم الله کتاب لیکلی دی الخصائص الکبرا و تویل کیږي دا سبا لا پی شوید خصائص کبرا و تویل کیږي علامه به حق رحم الله کتاب لیکلی دی چرته تاسو نو مریدلی دلائل النبوت و تویس دلائل یو ناشنا ترین کتاب راغلی دی شاته پروت علامہ فریابی کتاب لکھلے دے دلائل النبوت و توی لکھے گے بہترین ترین کتاب دے علامہ فریابی زمونگا پا احنافو کے یو ڈیر کلی کتاب دے مستغفری و توی لکھے گے دلائل النبوت دا ڈیر بہترین کتاب دا سی نورم راغلی عزت آستا نشم بیلے خو آغا موجزی دا اللہ نا پیغبر صلی اللہ علیہ وسلم دا اللہ سو مبارک و ببرگاتو نصابت شوئے چې ناشنا ناشتا بعضې پیشونګویې وي پیشونګویې خو پیژنې کړ یو غټ غار یو غټ مونږ ورته په خپل اصطلاح کې یو غټ کاڼی و غټ و غټ دې غټ باندې صحابو ډېر زیات کوششونه وکړل دا بے حقیم نقل کړی دی ابو نعیم ورته ویل کېږي یو رانه لا ایر شو ابو نعیم او دا علامه نبهانی رحم الله هم نقل کړی دی في حجة الله على العالمين في معجزات سيد المرسلين دا ډیرو نقل کړی دی یو غټ راغی کله چې مستحب طریقه دا ده چې مصر سړی به د ورکوټو کارونو نه خبره دا مستحبه طریقه ده زماره دی خبرې څه مقصد دی ابو داود ترمذی بخاری ابن ماجه ټول نقل کړی دی په جمعه رسول الله صلی الله علیه وسلم کې یو تور غونتی خزا یا یو تور غونتی سړی اوسېده هغه به د جمعات خدمت کو یا تور خزا وا یا تور سړی حبشی د جمعات خدمت پې کو جمعات پې جارو کو د جمعات خدمت پې کو هغه وفات شو یا وفات شو چې وفات شو صحابه هم د شپې دفن کو
روز دا پس دا اللہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تپوس کی دا زنانا سشوا دا بوڑے سشوا چی جماعت کے اسے دا یا دا سڑے سشوا چی جماعت کے اسے دا وہ یہ دا اللہ پیغمبر آخو منگا دفن کردی وفات شوی دی منگا دفن کردی وی ماتم بولی نوی وی ماتم بولی نوی وی منگا چی تا تا با تکلیف فی دا شپیم دفن کردی وی ندام دیر بد کردی جی چی ماتم ندی ویلی رازے چی لار شو جنازہ پیو کیو پا قبر وانی جنازی نشتا خا که با قبر جنازه کی دی نوز با مسجد نبوی کن دا جنازه والا آلوازه که چی در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جسد مبارک و مکہ شان جم دی دی او مکہ شان تر و تازه ری و بیا جم دی دی لکه سنگ چی پا دی جن سر جم دی را غلی وی بیا با پی امت جنازه کولی پا دی اولیو بانی با جنازه کردی پا شهیدان بانی با جنازه کردی مونگ جنازه دا مونگ غایبانه جنازه نکو دا یاد سات مونگ با قبرون جنازه نکو یعنی ترو سبوری با امت جنازہ کھولا خدا اللہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خصوصیت ہو دا نجاشی دا اللہ دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم مرگریو نومم چرتوری دلی لکھا نا دا خوبشی یا دا حبشی پا فتحی یا پا زمی سرا دا حبشی یا دا خوبشی باچھا راغلیو اسلامی روڑو بیا وفات شو جبرائیل علیہ السلام را استاسا مرگری وفات شویلی نجاشی وفات شویلی خواہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم پی مدینہ منورہ کی جنازہ اکڑا غائبانہ خوزمونگا علماء احناف ہوئی چی دا خصوصیت تا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یا جبرائیل علیہ السلام راغی لاشی و تحاضر کو یا زما پسترگو کی استا پسترگو کی دا مخدوم الکائنات پسترگو کی دیر لوی فرق ناغلی دیگواری خواہ مونگ دا دی رومال نم اخوا سنولو نینو اور دا اللہ دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نظر مبارک دا پا عرش معلا باندے لگے دا پا لوح محفوظ باندے لگے دا نو دا ماستا سترگو کیو دا اللہ دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سترگو مبارکو کی فرق راغلے لے نو یا داری چی دا پردی طولی اچھتے شوے اور دا اللہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا جنازہ اکڑا پا نجاشی باندے یا داری دا خصوصیت تا اللہ دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم راغلے نو دا اللہ پیغمبر بیا تور خدا تور سڑے سوچو یا خو بیگا مرشوی نیا مرشوی نو منگ دفن کردی وی تاسو ما تولی نوی وی مونږ وی چې په تکلیف کې به مبتلا شي ګرازه چې لاړ شو جنازه او کړه د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم دینا ان رسولان وته ویل کیږي دا ډېر لوی محدث شافعی دی شارح د ابو داود هغه نقل کړی چې د دینه دا پته ولګیږي چې د وړو وړو خبرو نه چې ډېری اهمي نه وی راغلي دا خپل غټ مشران به تنه خبره وړه د خپګان خبرې به ډېر نه کوي غوري ښه زمونږ په دې شیخانو کې زمونږ په دې مریدانو کې زمونږ دې شاګردانو کې او چلی خو چې څوک پوزه پاکه کړي نو دی وایي هاغلته چا پوزه پاکه کړې ده ستا په سر مې جګړه وکړه او رالمه یا خدای خو ودې کړه نو اوس ماته څه ثباتلې کې کړه دا کله ناکله وایي کړه او ما ورسره جګړه وکړه ثباتلې مه کوه خپلو خیرات په من مه خرابوه من په عربۍ کې احسان ته وایي نو د وړو خبرو نه به مشران پلار به هم نه خبرې داسې وړه خبرې کور کې پلار دې مشر وي نیکه دې مشر وي والده دې مشر وي او اغا خبر دا سی چې هغه ته ټینشن پیدا کی ټینشن پیدا نه کړ بیل د باندې ډیر راغی کو دی پلار خبر شو بس لړ نه خرابې اکیم سے بیل پر سو د گاونډي د سره جګړه دا نو چې ستا سره جګړه د پلار دی خبر کنو بیا ډ شو چې پلار باندې مسر جګړه راځي نو د داسې خبرو نه چې په کور کې خوده بم نه خبره خوده خواړو خبره وې ما نوم دی رک نشي پیګه کړه ابن عمر سے فرمای شاوی روح الله وخالفو هننا اور ادھر ہم دے قاریو دغا دکڑ دے وادر اکڑ دے شاویرو خننا و خالفو خننا مشورہ و سرا کمی خو چی سر توی دا غی خلاف چلے گے دا عرفاز دی خد ام دے عبر سے چی سر توی دا غی خلاف چلے گے نو خیر دے دا خد دے ما دا تقریر بیا بابا سے خبری کی وی مفتی سے منگ پسی بیارا دا غا خبری کی خو شاویرو خننا حدیث تنی خوا دے ابن عمر سے مقولہ را غلی دے شاویرو خننا و خالفو خننا مشوره و سره وکې او مخالفت یې کوې ته ښځه وایي موږ له مزه ده نه خو ګیاد ساتی برې دا قمقلې ښځې یادی څه یادی بعضې ښځې ګورې سمې هوښیارې ګورې د هوښیارې ښځې به منې ګورې ښه دا هم درته وایمه ګورې ښه د قمقلې ښځې به نه مري هوښیارې ښځې منل شته حضرت خدیجه صاحب د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته ویي ځه چې لاړ شو ورقه ابن نوف الله پوهېږې که نه د را روانې که ډاډګرنه یې وله ورکړه او بیا ورقه ابن نوف الله را روان که نو دو خیاری خزی منل شته خود بی وقوفی خزی منل پکنه نشت
نو داسې زنانه به هم په کور کې نه خبره پلار به هم نه خبره مور به هم د ورکوټي ورکوټي خبرې نه مې نه خبره غټې خبرې نه خیر دی که چېرته غټه خبره وي او د هغې نه دې خبر کړو خیر نو داسې یو ګډ غونتې راغې خبره ما له دې نه شروع کړې یو ګډ غونتې راغ صحابه اول په خپله باندې وو کوشش یې وکړو بیو کوشش وکړو کار برابر نه شو بیا صحابه راغلې چې زه لاړ شو د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم له تا سپته ده د الله د پیغمبر د ظاهري بطن زور څونه راغلی و د 4000 کسانو راغلی و د 4000 کسانو ظاهري ښه ظاهري د ظاهري بدن زور یې د 4000 کسانو راغلی و دا حضرت شبیر احمد عثماني صاحب په تفسیر عثماني کې نقل کړي دي او نورو کسانو هم نقل کړي دي خو دغه حواله ما په ذهن کې را حضرت شبیر احمد عثمانی صاحب په تفسیر عثمانی کې نقل کړی دی چې د الله د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د ظاهری وجود او زور د رسولو زره پیغمبر د رسولو زره انسانانو راغلی او چې زور یې زیات شو نو په کاری چې چا زور زیات خو بیا ډوډۍ هم ډېره خوري کنه ډوډۍ ډېره نه خوړه چې زور یې زیات شو نو بیا سړي کې د غم راځي او غصه راځي غصه نه وه چې زور یې زیات شو نو بیا په سړي کې شهوت هم راځي اوم دغه وجه له ګورې تاسو باندې عیسایان یو اعتراض کوي او د هغې مونږ جواب کوو سوچ کوئ له ما دې نکتو خبره رانه بل طرف ته لاړه خو خیر دی دا ستاسو له پیدې کو عیسایان وایي ستاسو پیغمبر ډېر ودونه کړي دي اووه ودونه کړي دي اته ودونه کړي دي نهه ودونه کړي دي اعتراض خو ډېر قوي دی که نه ځکه د انبیا به یو ښځې سره د یو ښځه به کوي د دو د دریو څه ضرورت راغلی دی نو تاسو ته جواب کې وایې چې د الله د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په الحال د اته او د نخ خزم په الله په پیغمبر صلی الله علیه وسلم کمی راغلی وي تاسو سوچ کې چې د یو سړي ظاهري وجود باطنی نه یادوم باطنی خو چې ټول مخلوق را جمع کې نو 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 وته سرته نه رسي وابیان دی نه مني الله دې تبا کیا دا یو کال پورې وداسي وابیان دی نه مني خدای دې تبا کی خو باطنی زور خو ځان لا راغلی دی ظاهری دا دا لاس پی مبارک د دې زور یې څومره راغلی 4000 چې 4000 زور یې راغی ګلغنی مولا نو چې د سړي اوس څه غونتې ځوان یې نو تو کمزوري اوس دې مجلس کې به داسې ځوانان یې په ګوتې کوې نه ګورم ورته خو په ګوتې کوې نه چې هغوی په شپږو شپږو ښځو باندې نه راوړي زما په خبرو پوهېږ نو چې دا د یو انسان زور یې دی او په څلورو ښځې ګزاره نه کېږي نو چې د څلورو زرو انسانانو زور یې راغلی سوچ وکړه نو چې د څلورو زرو انسانان یې زور یې وي او صرف اکتفا په نهو زنانو یا اوو زنانو باندې کوي نو دا ضبط دی او که دا ضبط نه دی دا ضبط دی ګورې سوچ وکړې دا ډېر زیات ضبط راغلی دا عفت راغلی دی لکه د دې مثال لاندې یو سړی په وخت کې 4000 ډوډۍ خوري او د 4000 ډوډو په ځای باندې په 3 ډوډو باندې گزارو کی او یا یو سړی هغه صرف په وخت کې یو ډوډۍ خوري او یو ډوډۍ خوري خو بس یو ډوډۍ زړه ته کېده یو یو خوړه او کیږي زړه ته سو 4000 ډوډۍ او خوري سو 3 4 5 ډوډۍ دا سره غلې دې زبط راغلې بهر حال د الله د پیغمبر صلی الله علیه وسلم ډیر قوي زور راغلی او د وجود مبارکه صحابه رااله اسباب به استعماله شل ځلې مې نه تویلې دي اسباب به استعمالې نو ما دا عقیده ده داسې یې مولا رایه چې د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا ګوته دي د ګټ له داسې م کړې وه نو دا ګټ په ریزه ریزه شوی وګورې دا یاد ساتې ریزه ریزه شوی وه دا ګټ خو پلک یې راواغست پلک پېژنې که نه او دغه غټ اوږد غونتې شي څه وایي ورته دا قبرونه چې فکر دی جبل یې راواغش یو گزارې پیو کچ یو گزارې او یو رڼا غونتې شو دا الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم او قتل او وی خان دل به بل گزارو کچ بل گزارې او رڼا غونتې شو دا الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم او قتل او خان دل دریم گزارې چو ک بیا رڼا شو صحابه ډیر عاشقانو دا الله را پیغمبر صلی الله علیه وسلم عشق ډیر خشینه غوري خا عشق څه شي ډیر خشینه یو علم می مولیانو مولیان پس یو څو خبرې کوم هغه ټول مولیان ناستی دی و علم نے مجھ سے عشق نے مجھ علم نے مجھ سے کہا عشق ہے دیوانہ پن و علم ما ته وچ دا عشق سره غلی دی لیوان تو برا غلی دی
وہی عشق نے مجھ سے کہا علم ہے تخمین و زن بندے تخمین و زن کرم کی تابین بند نما بخبر پیلش وہی عشق ماتو وچ دا علم سرا غلی دے خوش غلا دا کوبلا دا منس کی حد او ست او نتیجہ دا استثنائی دا اخترانی دا دا خدے پکا کر رکھ دا پی پی گے دا قران او دا حدیث علم نہیں ادا ما گوری دا غین دے اللہ قربان ما چوا پی گے کنا دا دی مولیانو دا قیاسات یادو مگر چیز ما پا خپل باندی دنیا عمر پا دے که خراب کرده دے نو علم دا خشی دی خو عشق بہترین شیر آغلی صحابہ عاشقانو روایاتو که رازی دیر پا دف سر تپوس یادا اللہ پیغمبر دا سو دا رانا دا سوا وی ما تا اللہ تعالی پا اول گزار که دا سنعا سنعا پی جنی دا یمن که دا سم دا ما تا پا اول گزار که دا سنعا امارات اللہ تعالی خول ما تا اللہ یا جبرائیل علیہ السلام وی چستا امتیان با دیق دا قبض کئی بیارا لتا اللہ تعالی دا مدائن دا پا اغا وقت کی دا ایران دا پارسیانو دا لکومتو اسم دیخو روان دی مدائن بیارا تا دا مدائن خارو خاو موماتی وی چی دا دا امت پا قبض کی راجی او بیارا تا دا غین پس کتاسو نم اوری دلی دا شام او دا روم قسطنطین یا بیوتا یا روم دا دی عمارات خول آماتی وی چستا اومد پا دیتا وری اومد قاش وگواری خدا یا ساتے شکر دے الحمدللہ سنعا تا خودی را رستو چگو والا دا ولی ویم رستو دیو نو والا دا قرر خوبا ختمی دو دی سوچ کے پروتوی خواہ سنعا دا اللہ تعالی مسلمانانو لورک مدائن اللہ تعالی مسلمانانو لورک او شام او روم اللہ تعالی مسلمانانو لورک دیکھیں اللہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم یو عجیبہ پیشنگی اکلا دا نبوی پیشنگی وا پیشنگی دا ووی دوی پا منگا عملہ کرد دا دا دوی اخری عملہ دا دینا پس پی منگا عملہ بکو او مقوش وگوری خان احزاب خندق دا دا کافران و دا مشرکان و اخیرانے حملہ وا دا دی حملینا پس بیا کافران مدینی منوری تا متوجینو شو بس دا ادا پختو خبر ادا اخیری دا دوی زورو او دا زوری اللہ تعالی مات کر حدیثو کی راجی منظور ندقا کدا صحابانا قضا شدہ برا تویم دا عمر سے ابن موس قضا شو رضی اللہ عنہ ہو اے کنا رضی اللہ عنہ ہو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نموس قضا شو صلی اللہ علیہ وسلم دا سنور دیر ناشنا ناشنا تعلیمات چیغد اسلامی تمدن او تحذیب او معاشری سر ضروری احکاماتو اگا مونتا دا دی خندق دا جہاد نمیلو شو خو یو کار پکی دو شو چلا کافر زور مات شو لکا کافر خو اول حملہ کردی با پا مدینہ بانی صرف مشرکانو کنا صرف سر آنگلی مشرکان یعنی دا مکی مشرکان نو بیا بے بے کو مونگ پلان کی را گون کلا گانونو گینی مونگ با برابر کو تاسو بیا بے دویم جنگ کی دو خود کپ کپلان کی را سراؤنو منگ بدا حملہ دیکھ ٹول عرب راجع مشیو ماتا سویلیو ٹول عرب ادنانیان قہتیان قہتانیان ربیو پلان فلان فلان دا ٹول راجع مشیو او دی ٹول عرب اللہ تعالی شکستر نو زکر دا اللہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چو باس دا دا دوی اخیری زورو دا دی زور نفس پا دا دی انشاءاللہ پا مدینہ منور حملہ نوی او یقینی خبر آو دا دی نفس پا مدینہ منور باندی دا دوی حملہ اونا چلی دا بیا خیبر اللہ پتکو دا خیبر نفس اللہ تعالی حدی بیو کرا او دا حدی بی نفس اللہ تعالی مسلمانانو لدا طاقت ورکو چی مکہ مکرمے پا طاقت او پا زور سر فتح کرا او دا اسلام جنڈا اللہ تعالی اوچا تکلا واقعات پا خندق کی نورم شتے انشاءاللہ ویم بنتا دعا راتو کہ چی اللہ تعالی ما جوڑ کی دا مرے میں اللہ تعالی جوڑ کی دا تکلیف ہو دا مصیبت نم اللہ پا شریک پا امان کی اسات کی دا دوار جہان خیرون و برکات اللہ تعالی ٹھول اللہ را کی یا اللہ دا مجھے سو مرگری دوستان وفات شوی دی دل تب یو جیسے ناس تو استاسو آگا کریوال سنو میں اداغا عبدالمالک جی دل تب یو سپنگیری ناس تو استا مرگری گلشیر خالی پاس ہے بہت داغا دیر سپنگیری دا جمعات کستاسو میرا والو یاد شد مونگ با پدی مخ کی زیکی علاقات نپری خودل دا یاد ساتھ ہے ڈاکٹر سے زمانگا دا زیو ننو دا با ہمیشہ دا سپینگیرو ڈکو ہمیشہ دا سپینگیرو وزیم جی سیبا و روت خان جی علیب گلہ یاد دیش دا ٹول بدا سی ناستو خور ٹول سپینگیری وفات شو کامل لپلار سنو مراغلی
روشی بابا زمونگا اولنی شیخ ہو خواہ اولنی شیخ دا طول مخلوقات پناستو خوبس کل من علیہ فان ہر سوک سر دما دا بفنا کی گو ایمان سر بوزی دا بیمانے ندیم اللہ پامان کی اوسا او کم مشران چیزا مونگا دلتا ناس وفات شوید اللہ دیو بخی دا کم چی جمدی دی یا اللہ تعالی دا دوی ایمان تقوی اخلاص نصیب کے یا اللہ ترہ نرازیش یا اللہ ترہ نرازیش یا اللہ تعالی ترہ نرازیش یا رب کریم دا خپل قہر و دا غضب دم پامان کی اوسا یا اللہ تعالی دا گناہ رجن دم پامان کی اوسا یا اللہ نکیرہ نصیب کے یا علم نافع کامل سرد ورا سرد تقوا سرد صحیح قائد و سرد دین دا طول شعب ورا نصیب کے یا اللہ دا اہل باطل دا اہل بدعت دا اہل ضرر نم فامان کے اسات یا اللہ دا غی چالونا مکرونا دا غی پسر بانے واپس ورتاو کے یا اللہ تعالی دا غی دا تصنعاتنا دا غی دا مکرونا دا غی دا چسکیمونا نمون طول پامان کے اسات ایمان تم خیر پیخ کی امت تا خیر پیخ کی یا اللہ بیت المقدس دا مسلمانان اللہ استراوالی یا اللہ ہندوستان و امریکہ مونتا شرمندہ و خیر یا اللہ زمونگا ملک کی طول عالم اسلام کی خیرون و برکتون جاری و ساری و گردے یا اللہ دا کورون دا طور نم پامان کے اساتے یا اللہ کورون کیم جوڑ راوالے یا اللہ ظلو نم تاتا متوجہ کے یا اللہ تعالی حیات قلب چی نقشبندیان و تویدہ زمونگا نصیب کے اللہ طائف ہم جاری کے یا اللہ اسکار ہم برابر کے جمعیت قلبیم برابر کے پل زن سرم ربی کریم تعلق پیدا کے ترہ نرازی شے دا مشایخ و اولیو انوارات برکات دعا گانی دا یا اللہ تعالی زمون پر نصیب کیو کے یا اللہ دا غوی پر توجہات و فیوزات کے زمون گا حصہو کے دا قبر دا عبدزن کدن دا سخنم تامان کیو ساتے چی درزون دا کلیمم نصیب کے چی لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ سنت کوئے دوستان